Era a parida posta nodi. Era a parida posta nodi. Era a parida posta nodi. Por arjaba de derga. او تلفون یې کړی دا غه فرمایش دی
خیر خان بیا نو تو خونه کړی دی اب شان در شفاعت اے بچان در شفاعت یو اصل بلا تل خان دی اس مو مشر محمود خان بچان در شفاعت یو اصل بلا تل خان دی اس مو مشر محمود خان فرمائش مجاہد پپل زئی لال ماما پپل زئی سایر پپل زئی اختر پپل زئی پپل زئی جوانا داغے فرمائش دی خان شہید دا بدن